اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې موږ منیج وایو چې په منیج کې موږ دوه اپشنان وایو. یو اپشن دا چې موږ څنګه کولی شو چې په کمپیوټر کې ډرایوونه پټ کړو، او دویم اپشن مو دا وایو چې موږ څنګه کولی شو چې د کمپیوټر پاسورډ ور بدل کړو یا ور ختم کړو که چیرې موږ ته زوړ پاسورډ نه وي معلوم. نو خدای دې وکړي چې تاسو په هغو اپشنانو باندې سر خلاصوی وي. نو اوس راځو کنټرول پینل ته، او په کنټرول پینل کې نور دوه اپشنان وایو چې یو به وي بټ لاکر ډرایو انکریپشن او یو فونټس. د بټ لاکر ډرایو انکریپشن په ذریعه سره به موږ وکولی شو چې په کمپیوټر کې و ډرایو ته یوزبیانو ته او میمور کارډو ته پاسورډ ورولګو، کوډ ورولګو. نو بیا چې هر څوک د مو کمپیوټر خلاص کړي، نو که چیرې تاسو ډرایو ته پاسورډ ولګولی و نو دی هغه ډرایو خلاصوي، پاسورډ به ځینې غواړي. که چیرې بیا د دې ستاسو میمور کارډ ور واخیستی، هغه میمور کارډ یې کمپیوټر ته ور واچوئ یا یوزبي یې میمور کارډ ته ور واچوله، نو دی هغه خلاصي، هغه به له دې څه پاسورډ غواړي، نو بغیر پاسورډ یې بیا نشي خلاصولی. او دویم به وایي فونټس. دغه فونټس په ذریعه سره به موږ وکولی شو چې کمپیوټر ته فونټسونه ور انسټال کړو. یعنې که چیرې تاسو کمپیوټر ته نور فونټسونه ور اچول، هغه به تاسو څنګه ور اچوئ هغه به در وښیم. نو راځو ګوره په دې کې اوس اول بټ لاکر ډرایو انکریپشن ته دلته اوس راځو زه یوزبي ته پاسورډ لګوم. ګوره تاسو یو هر کوم ډي ډرایو ته لګوئ، ای ډرایو ته، هر یو ته مو لګوئ سي، خو ما سیوله سی ډرایو ته. سی ډرایو ته تاسو نسئ لګولی ځکه سی د سیسټم ډرایو ده، په دې کې وینډوز انسټال شوی ده. نور یې هارډ ډرایو میمور کارډ یوزبیانو ته تاسو لګولی سي. نو ګوره دلته ډرایوونه درته راواړول، ول ډي ته لګوئ، کوم ډي ته لګوئ دا ټرن آن بټ لاکر به وي، کوم ای ته لګوئ دا به وي. نو زه راځم یوزبي ته لګوم. ګوره د یوزبي څنګ ته ټرن آن بټ لاکر لیکلی دی، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، اوس به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ، او دلته به موږ سره اوس نور اپشنان راسي. ګوره وایي چوز هاو یو وانټ ټو انلاک دیس ډرایو، یعنې تاسو څنګه غواړئ چې دغه یوزبي چې دا د یوزبي ته تاسو پاسورډ ولګوئ، دا بیا تاسو څنګه خلاصوئ. یوز ا پاسورډ ټو انلاک د ډرایو ار یوز مای سمارټ کارډ ټو انلاک د ډرایو. نو په دې کې به تاسو دغه اول یوز ا پاسورډ ټو انلاک د ډرایو په دې باندې به تاسو ټیک مارک ولګوئ، او پاسورډ به لازمي 8 کرکټره وي، 8 حرفه به وي. که چیرې تر 8 کم بیا کار نه کوي. نو ګوره زه اول دلته خالي خان مې ورکوئ، په اولې خانې کې مې خان ورکوئ، په دویمې خانې کې مې خان ورکوئ. اوس که زه چیرې دا نیکسټ کوم، ګوره ماته یې رر راکوئ، ما درته ویل چې په دې کې به لازمي 8 کرکټره وي. نو دلته هم زه خان ورکوم، او دلته هم زه خان ورکوم. په دې باندې به بیا تاسو نشان نه لګوئ، په نیکسټ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ، ګوره اوس تاسو ته ریکوري کې درکوي. دا درته وایي هاو ډو یو وانټ ټو سټور یو ریکوري کې، یعنې دا کومه ریکوري کې چې دا تاسو چیرې سیو کوئ. د دې ریکوري کې فایده دا ده، بیا که هر وخت له تاسو څخه پاسورډ هیر سو، اول خو پاسورډ هیرېږي نه، بیا هم که چې له تاسو پاسورډ هیر سو، نو بیا تاسو په دغه ریکوري کې باندې خلاصولی سئ. ګوره تاسو دا ریکوري کې سیو کوئ کې پرنټ راباسئ. نو تاسو په دغه سیو د ریکوري کې ټو افال په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې کله هم تاسو کلیک وکړئ، ګوره دغه ریکوري کې ده. د دغه ریکوري کې په ذریعه سره بیا تاسو بیرته خپل میموري کارډ یا یوزبي که ډرایو کار شی وي، تاسو هغه خلاصولی سئ که چیرې له تاسو پاسورډ هیر سو. نو زه راځم مثال دا زه سیو کوم په ډیسکټاپ باندې، او په سیو بټن باندې کلیک ما وکړه. ګوره یو ریکوري کې هیز بین سیوډ، دلته سیو سوه. اوس په نیکسټ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ، بیا دغه سټارټ انکریپټینګ په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، تاسو کتلی سئ ګوره له موږ سره انکریپټینګ روان سو. نو دغه به اوس 100% ته ورسېږي، او یوزبي ته به پاسورډ ولګئ. ګوره که چیرې تاسو یوزبي ته پاسورډ ولګوئ، څنګه دغه 100% ته ورسېږي، نو تاسو به یو یوزبي ځینې وکاږئ، بیرته به یې ور واچوئ. څنګه یې ور واچوئ، بیا به پاسورډ لګېدلی وي. او کوم چیرې ډي یا ای دغه ډرایو ته لګولی وي، نو بیا به تاسو یو وارې کمپیوټر بندوئ، بیرته بیا خلاصوئ. چې دغه 100% ته ورسېږي، بیا به یو کمپیوټر بند کړئ، بله ورسې خلاصوئ، نو دغه ډرایو ته به هم پاسورډ لګېدلی وي. نو دغه به اوس تر 100% ورسېږي، او دغه رقم یوزبي ته به پاسورډ ولګېږي. نو بیا کوم چیرې ختموئ، نو دغه 100% ته ورسېږي، بیا به تاسو ګوره بیرته راځئ کنټرول پینل ته، او را به سي بیرته بټ لاکر ډرایو انکریپشن ته. دلته سې رالاست، کوم چیرې پاسورډ ختموئ هغه طریقه درښیم. ګوره دلته اوس ورته لیکلی ده ټرن آف بټ لاکر. نو په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ، نیکسټ به کړئ، نو ډیکریپټینګ به شروع سي، یعنې پاسورډ به بیرته ختم سي. نو اوس راځو تاسو ته درښیم چې موږ څنګه کولی شو چې کمپیوټر ته فونټسونه ور انسټال کړو. ګوره دلته له ما سره یو فولډر ده، په دې فولډر کې له ما سره 1500 فونټس دي، تقریبا 432 فونټس دي. دغه زه اوس کمپیوټر ته ور انسټالوم. نو سمپل به ګوره تاسو څه وکړئ، کنټرول ای، یعنې ټول فونټسونه به تاسو سلیکټ کړئ. کله چې تاسو ټول سلیکټ کړئ، ګوره رایټ کلیک به وکړئ، دغه به تاسو کاپي کړئ، هغه فونټسونه به تاسو کاپي کړئ. کله چې تاسو فونټسونه کاپي کړئ، کنټرول پینل ته به راسئ، او دلته به راسئ فونټس به خلاص کړئ. کله چې تاسې فونټس خلاص کړئ، ګوره دا فونټسونه دلته رالو. اوس دلته رایټ کلیک به وکړئ، او بیا یې پیسټ کړئ. کله چې تاسو دغه پیسټ کړئ، په دې ډو دیس فار آل کرنټ ایټمز په دې سې نشان ولګوئ، یس یې کړئ. نو ګوره هغه ټول فونټسونه به اوس دې ته ور انسټال سي. هغه 432 فونټسونه دلته و دې کمپیوټر ته ور ولوېدل. اوس کوم فوټوشاپ خلاصوئ، کوم بل ځای کار کوئ، که پینټ یې، که نوټ پیډ یې، که هر ځای تاسو خط لیکئ، نو له دغه فونټسو څخه تاسو کار پیدا اخیستلی سئ. دغه ټول فونټسونه به تاسو ته راواړوي. نو دا ول موږ سره په کنټرول پینل کې دغه دوه اپشنان سي، یو بټ لاکر ډرایو انکریپشن او یو فونټس.
نو خدای دې وکړي ستاسو په دغو باندې هم سر خلاص شوی وي. نو دا ویډیو باید تاسو 2-3 وارې وګورئ، بیا په دې باندې پریکټیس وکړئ، نو انشاءالله بیا به مو سر په خلاص یې. نو تر بلې ویډیو ما ته راکړئ اجازت، په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.